शगूख के लेका और कभी बसरे पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसरे पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसरे सुम्र शोर कभी बसरे समाज खाने खिलाए खिलाए सुख साजिश करिश के उदा सर वाला सर वाला सर वाला دشمن فلک په خبر خبر چې نه چې چرته باران ته باران پټ دا سي خاري چې لري کې دا بس بیا تا بیا تا کلا کلا او کوم زه پتا سي خاموش هي سمر شور کوي بسر سمر شور کوي بسر زرغونه څنګه زه خیم ته چرته روانې زما هوټل ته هوټل ته آو تا د هوټل څه خبره ده مړه کاکا زم خاجو بس اړیم شیرین بابا کو نه سم هوټل جوړ کړی دی هر وخت دا وی جوړې له ور کلاس یم تر دا کینه خو خا دې نه شین زما مل مشي نه بابا به می پتا مې نه وته کیږي بیا غړو ډوډې وړي ډوډې وړي چال ڈوڑی اڑی پتہ نہ لگی کاکا لاڑ منا وقت دی ڈوڑی اڑی زما یقین دی چې ته مور ته دروغ نه وې خو زه د آینده لپاره دا بانه نه منم ګلې مورې زه به تا ته ناوخته کېدو دپاره بانې کوم تا ته ښه پته ده چې نه زه بې ضرورته کینټین کې کینم او نه خپلو ملګرو سره ګرځم ما ته معلوم یې نو ته بیا ما ته دا څنګه وایې چې زه بانې نه منم اصل کې زما طبیعت نن ډېر خراب و زه دې خپل کسب ډېره تنګه کړم ولې مورې څه چل دی نه مې بس ځان طرف ته پام شو دا زما سوي مور دی نیمګړې مخا ولی بچو تن اسکول ته نه تله بابا جی نن مې اسکول ته مور نه ها نه دا اسکول ته بګلا مور چاره واسطه ده هر کار د زړه بخوا کې بابا جی په زور کلی نه کیږي هم ته ما ته دا وایا چې ته زما نو سه غنی ک توبه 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 زستا نو سه يم نو بیا نو سه اوسا نکم جوړېګا هزه کزوم غواړم نشم جوړې دي هوسی نکا بابا جی وایا بابا جی زما د مور په لار دا جګړه په جیدات خونی زرغونه جی بابا جی ته کور ته نه ځې زدا سه لګ دی چمن کې ګرځم داس به درک به درک اگر زه خیر خو دې هیڅ نشته سلټه چا پسې ګرځي سکندر ناراضي او یاره د درې ورځو شه مام نه دی لیدلې هغه د درې ورځو یې نه ښکاری اختر علي هغه اخترم نشته چې باندې دې ته پوسوږي خیر خو به یې کنه سو ویری شو نو بیا څه کې دی شي څنګه به پته وکړو یاره بدرې
هم وایا سوی دینور خان خوب ورده سنی ویلی انور کینگ آف کینگ آف آرڈر بیایا یس آی مین ایٹ شیرو سدی وی آو جی وایا ماداوی خان چیغه لو بیاړو خوند نه کوي کوم لو بی اگر ادوانو له وسر بیلن پخپل کې ول نه رغله خا نو تاب اور سم نه لګول کنه اور خو ډیر مطلب لګول خان خو پکې مضبوط ول نه کړی شو هر غندې و نه کړی تے دس نہ وے تپوس پختنی وشے سر بلند وشے سکندر بسی شپ پش پو ور دے دو اس ڈن بتا تو نہ لگے دا نو تسے وے سکول واریوس زفرم خان جی کہ دے لگ پتہ ہو لگے دنو خرا سر بے فری نہ باسی خا نو دا مردار اس دے کول واری ہم چی بوئیو نکی تاسو بالکل سیوی خان جی تاسو خان جی آو ما دا ویچے تا بیگار لکو ماسرا ملاو شا زما تاسرا ضروری کار دے خیر خدایا خدایا شور کبھی بسر خیر راغل کاکا جی ریشی زرغونه بچی چرتا گرزی تاسو لگ دادی کلی سیل کن ولی زرغونه بچی تا دی کلی تانه دارو لگی دیسا ولی دی کلی که پولیس و تانه شتاسو ستاس خیال دی زرهم کاکا داسې بې وخته مه ګرځه څوک به دې وتښتئ ولې د دې د تپو څوک نشته څه کوې نو سکندر کاکا به چا سله تښتول سکندر ته د رضوان کاکا شوې هاو د ورځې رڼا یې وتښتول تا څه ویل واره یاره زم کاکا جی اړه مې تنګ دی ګوا خوري کوم Thank you.
ہلو جی بچے گور بچی تاسو ماں چر دکھ کر منی کڑی ہے ٹھیک تو ہاں گور بچی زه چې کور ته راشم بچی تاسو په خبرو ما ته بچی فخر دی په تاسو باندې ٹھیک شو بیا د الله په امان اوکے بچی